السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې روغ جوړ صحت مند وای. نن زموږ او تاسو 15مه ویډیو ده د فورکس پښتو کورس. موږ تاسو په تېرو درسونو کې د مارکیټ جوړښت یا مارکیټ سټرکچر ویلی وو چې څنګه مارکیټ جوړېږي، همداشانته اف وي جي مو ویلي وه څنګه د دوو کینډلو ترمنځ دریمه کینډه چې په منځ کې جوړېږي موږ د هغه کې ریټیسټ راکوي بېرته ځي، یا آی اف وي جي مو ویلي وه څنګه اف وي جي ماتېږي بېرته ریټیسټ کېږي، څخه وروسته موږ تاسو چې راکوي خلاف جهت راکوي. همداشانته موږ تاسو اډر بلاک ویلی وو چې اډر بلاک موږ تاسو ته په کومه ساحه کې جوړېږي، څخه وروسته موږ د اډر بلاک څخه څنګه کولی شو چې وکړو انچي واخلو. نن موږ تاسو راځو د پریمیم او د ډسکاونټ زون وایو چې پریمیم او ډسکاونټ څنګه استعمالیږي په بازار کې. کله چې موږ تاسو مارکیټ سټرکچر ولرو، یعنې بازار پاس خوا لاندې خوا، یعنې هایر های او هایر لو جوړوي، موږ ته بازار په پاس خوا حرکت کوي. دغسې موږ چې ویلی وو دې ته موږ وایو چې مارکیټ سټرکچر. دغه ځای کې موږ تاسو ته جګ قیمت بیا ټیټ قیمت بیا جګ قیمت بیا ټیټ قیمت، دغسې موږ تاسو چې جوړوي قیمت جوړوي. همداشان په خلاف طرف یعنې په بیر خوا باندې لوور لو لوور های جوړوي. دغسې نن موږ تاسو په ټرینډ کې هغه ځای چې موږ تاسو باید یا پوزیشن خلاص کړو یا موږ تاسو د پوزیشن ته خلاصېدو لپاره یو ځای پکې پیدا کړو چې په دغه ځای کې موږ تاسو باید شی وکړو، یا بای وکړو یا سیل وکړو. هغه دی پریمیم او ډسکاونټ زون. پریمیم او ډسکاونټ کله که چېرته قیمت په پاس خوا روان وي، ګوره قیمت دې ځای څخه حرکت کوي پاس خوا ته لاړو قیمت، بېرته موږ تاسو ته بازار راځي، دې ځای ته به راشي، دې ځای ته به راشي، کوم ځای ته به راشي. خو موږ تاسو دلته ډسکاونټ زون لرو. ډسکاونټ په عادي موږ تاسو په عادي پښتو کې وایو چې تخفیف. هغه ځای چې موږ تاسو ته په ټریډ کې تخفیف موږ کولی شو، دلته هم داخل شو، دلته هم بازار ته داخل شو، دلته هم داخل شو. څومره چې بازار ته لاندې خوا ته، یعنې بازار چې دی په ټرینډ کې روان دی، بازار قیمت لاندې خوا ته ښکته ټیټېږي، دغه ځای کې موږ تاسو ته چې دی په سرو زرو کې یا په یورو کې یا په بیټکاین هر څه کې موږ تاسو ته ډسکاونټ دی. بازار لاندې راځي، دغه ځای ته رسېږي، بېرته بازار چې کېږي پاس خوا ته حرکت کوي، دې ته ویل کېږي چې ډسکاونټ. همداشانته په سیل خوا کې چې موږ تاسو وګورو، بازار دغلته دی، دغه ځای نه راځي بېرته دغه ځای ته، قیمت دغه ځای ته راورسېدو، بېرته بازار ځي پاس خوا ته، بېرته بازار لاندې خوا ته حرکت کوي. دغه ساحه چې ده د پریمیم، دا داسې فکر وکړئ چې پاس خوا ته کېږي. دا شنه ساحه دغه زه هغه اصلي کوم هغه باندې چې دغسې کېږي، یعنې موږ تاسو ته ډسکاونټ چې شو پاس خوا ته شو، لاندې خوا ته چې شو موږ ته پریمیم زون شو. څومره چې قیمت پاس خوا ته ځي موږ انټري دغه ځای کې وکړو، موږ ته دومره زیاته فایده راکوي. همداشانته موږ سټاپ لاس چې دی کمیږي، او څومره چې قیمت ډسکاونټ ساحې ته نږدې کېږي دومره موږ تاسو باید چې وکړو، باید وګورو په ټي ټایم فریم کې چې ته بای ته یا سیل ته چې هر ټرینډ وي. نو په انګلیسي کې یو خبره ده ټرینډ از فرینډ. ټرینډ چې دی ملګری ده. کله چې ته ټرینډ سره یو ځای روان شې نو هغه تا ملګری ده. دغسې دي لکه اوبه چې په یو خوا روانې وي، ته په همغه خوا لمبو ورسره وهې، نو په هغه خوا چې لمبو وهې اوبه دې تیز وړي. کله چې په خلاف طرف لمبو وهې بیا د اوبه کم وي، یعنې اوبو کې ته چې کولی شې مزل نشي کولی. اصلا کې موږ تاسو چې هر وخت زه بل نفر بل ملګری یا بل ټریډر هر وخت چې په ټرینډ کې ناکامېږو، دغه مشکل دی چې موږ تاسو کله قیمت دغه ځای ته راورسېږي موږ تاسو دلته سیل کوو. اصلا کې موږ تاسو دغه کوچني ځای ته دغه ځای ګورئ، دغه ځای ته موږ تاسو صبر نشو کولی چې قیمت بېرته پاس خوا ته ریټیسټ وکړي، بېرته چې وکړي لاندې خوا ته راشي. موږ تاسو دلته یو چې کوو بای اخلو، دې ځای ته ورسېږي، بیا دغه ځای کې موږ تاسو وایو چې نه پاس خوا ته ځي، هلته بېرته راشي، هم سټاپ ووهي، هم موږ تاسو د دغه پوزیشن څخه چې شي دغه پوزیشن موږ تاسو د لاسه ورکړو. نو تر ټولو مهم چې دی موږ تاسو باید د ټرینډ سره یو ځای چې وکړو، حرکت وکړو. راځو موږ تاسو اوس د دې معلومولو لپاره موږ تاسو چې لرو، موږ تاسو دغه چې ویل کېږي ګین باکس. همداشان موږ تاسو دغه هغه هم لرو 50% ډیټا ان پرایس رینج. که چېرته موږ دغه مثال دغه ټرینډ ده، دغسې ټرینډ دی روان دی. موږ تاسو ټیټ قیمت نه قیمت پاس قیمت ته، یعنې جګ ترین قیمت ته چې کوو انتخابوو. ګوره کله چې قیمت په دغه ځای باندې لګېږي موږ دغه ځای څخه وروسته چې کوو بای اخلو. اوس دغسې نه چې په پټ سترګه بای اخلو، زه بای ته داخلېږم، نه موږ ته به دلته یا فیجي جوړه شوې وي یا به موږ ته یو اډر بلاک جوړ شوی وي. اډر بلاک دپاره بیا دی چې کوي دغسې لږ ښکته کېږي، بیا اډر بلاک ټچ کوي، بیا قیمت چې ځي پاس خوا ته ځي.
خو که چېرته موږ تاسو سیل طرف ته وو، سیل خوا کې موږ تاسو چې کولی شو دغه ځای کې قیمت اوس دغه څنګه استعمالیږي وبخښئ کومه اخري جګه نقطه چې د هغې نه وروسته موږ تاسو هغه اخري ټیټه نقطې ته رسو دغه باندې بېرته موږ تاسو دغسې حرکت کوو قیمت موږ ته دغه ځای کې ښایي دغه ځای کې موږ تاسو داخلیږو سټاپ پاس او 1/2 دا چې شو د هغه موږ تاسو ته پریمیم او ډسکاونټ اوس راځو دلته موږ تاسو ته تېر هفته که موږ ویډیو جوړه کړې وه په هغه کې موږ ویلي دلته موږ تاسو ته په ډې کې موږ تاسو ته یو سیمیټریکل جوړ کړی و دغسې سیمیټریکل یې جوړ کړی و په هغه باندې موږ چیک کړي دا ویډیو شته په لیکویډیټي کې دغسې سیمیټریکل مات شو پاس خواته راغلو نو اوس راځو موږ تاسو په دغه کې ډسکاونټ او پریمیم زون چیک او پیدا کوو چې ډسکاونټ کوم زون دی او پریمیم کوم زون دی موږ تاسو ویلي وو که چېرته موږ تاسو د ټرین سره یو شان شانه په شانه لاړ شو نو موږ تاسو ته چې کېږي ګټه ډېره راسي موږ تاسو لامبو ښه ویلی شو موږ تاسو حرکت ښه کولی شو که چېرته د ټرین سره خلاف لاړ شو موږ تاسو به چیک کوو بازار بیا یې موږ په خلاف سو ځکه موږ د بازار سره په خلاف سو راځو یا دغه ځای دغه چېرته موجود دی دغه موږ تاسو ګوره دلته چې راشئ دغه ځای کې لانګ پوزیشن شارټ پوزیشن دغه د فورکاسټینګ د ځای د فورکاسټینګ په نامه یادېږي دغه ځای کې به لاندې خواته راشي ډیټا رینج پرایس رینج همداشان ډیټا اینډ پرایس رینج دغه به چېږي دلته به تا ته انتخاب ځان ته انتخاب کړي اوس موږ تاسو ته دغه ځای نه دغه ځای پورې انتخابوو ګوره اوس بازار ډېر ستر بازار دی اوس موږ تاسو ولې دغه ځای انتخابوو ګوره دغه قیمت دا تر ټولو ټیټ قیمت دی دا تر ټولو جګ قیمت دی خو په دا رینج کې اوس ټیټ قیمت دغه هم دی اوس موږ تاسو وایو چې ولې دغه نه انتخابوو نه دغه ځکه نه انتخابوو دلته بازار لاندې راغلی دلته پاس خواته چک شوی بېرته موږ ته بازار لاندې راغلی بیا بازار چې دی په رینج کې روان دی موږ تاسو چې اخري حرکت شروع کړی دې ځای څخه هم شروع کړی او کله حرکت بند شوی دی حرکت دلته بند شوی دی موږ تاسو به چیک کوو دغه ځای کې چیک کوو خط ګوره بازار دلته راغلی دی بازار دغه ځای څخه جګ شوی پاس ځای ته بېرته راغلی دغه ځای باندې موږ تاسو ته چې جوړه کړې ده هم انکل ته هم پن بار ده جوړه شوې ده بازار چېرته لاړ دی پاس خواته لاړ دی اوس پاس خوا کې موږ تاسو ګورو اوس یې موږ شروع د بازار د ده ځای څخه قیمت شو دغه ځای نوره پرېږدو دغه ځای کې موږ تاسو چې کوو کار نه لرو اوس راځو د دې ځای څخه موږ تاسو هم ګین باکس کې جوړوای شئ زه د ګین باکس سیټینګ هم درته اچوم دغه ځای کې اچوو چې کوو دغسې اوس موږ تاسو ګوره دلته 2 سیزونه لرو کله چې واړه ټایم فریم ته راشو په واړه ټایم فریم کې موږ تاسو ته بازار بل ډول ښکاري دلته بل ډول ښکاري واړه ټایم فریم کې موږ ته بازار د دغه ځای څخه ښکاري دغه ځای ته ګوره جګ او ټیټ او په غټ ټایم فریم کې موږ تاسو ته بازار مستقیم ښکاري اوس که چېرته فکر وکړئ ډې ورځنی کینډل ته موږ تاسو فکر وکړو موږ تاسو هېڅ هم نه وینو سبا ته به څه کېږي او یو ساعت وروسته څه کېږي که چېرته موږ تاسو ټیټ ټایم فریم ته راشو بیا موږ ته به سیزونه چې دي په ښه کېږي اوس لکه موږ تاسو چې په یو ساعته کې کار کوو زیاتره وخت موږ تاسو چې کوو موږ تاسو لاندې ټیټ ټایم فریم ته ځو ګوره 15 ټایم فریم ته وختلم دلته موږ تاسو ته ریټیسټ وکړو بازار بېرته پاس خواته لاړو همداشان دلته تېر بازار کې دا لایف بازار د ځای څخه حرکت کړی دی جګ قیمت هغه دی ټیټ قیمت هغه دی راځو ګین باکس استعمالوو یا 50% دې ځای څخه قیمت دغه ځای ته اچوو قیمت واچوو چې که نه بېرته دغه ځای دغسې راولو وګوره قیمت څومره مستقیم چې ده لاندې ټیټ قیمت وګوره پاس جګ قیمت وګوره بازار همغه ځای ته رارسېدلی دی همغه ځای نه چې شوی دی پاس خواته حرکت کړی دی اوس دې ځای څخه راځو دا ختموو اوس د دې سیټینګ څنګه دی د ځای څخه راځو ګوره اوس وبخښئ دغه ځای دی ټیټ جګ قیمت دغه ځای ټیټ قیمت جګ قیمت بېرته بازار دغه ځای ته راغلی بیا بازار پاس خواته لاړ دی اوس دغه ځای کې موږ تاسو ګورو دغه ځای نه بازار تر دغه ځای پورې دی اوس موږ تاسو بازار دې خواته کش کوو ګوره بازار راغلی دی پاس خواته بېرته بازار ډسکاونټ زون ته داخل شوی دی د ډسکاونټ زون یې حرکت کړی پاس خواته اوس موږ تاسو دلته چې کوو دلته موږ تاسو ته فیجي ده موږ تاسو راځو 15 دقیقې ته 15 دقیقو ته راځو 15 دقیقو کې موږ تاسو ته چې جوړه شوې ده دلته فیجي جوړه شي ګوره موږ تاسو داسې نه کوو پټه سترګه دې ځای ته قیمت راشي موږ تاسو بای کړو یا سیل کړو نه دلته فیجي جوړه شوې ده ټیټ ټایم فریم ته بازار دغسې روان دی دلته ولګېدل او بېرته پاس قیمت پاس خواته لاړو بیا بېرته راغلو دلته ولګېدل
بیا قیمت په څومره تیزۍ سره چې دی پاس خواته ورته او د دغه سیټینګ په ګین باکس کې څنګه دی زه درته وښیم راځئ به ګین باکس کې سیټینګ ووهه سیټینګ کې دغسې دا سیټینګ دی تاسو کولی شئ چې دا جوړ کړئ دا 0 ده دا 15 ده 0.15 ده نور دا ډېر هغه لري خطونه لري ما ټول بند کړي دي صحیح ده دغسې دې څخه وروسته کله سیټینګ جوړ شو تاسو یې اوکې کړئ دغه سیټینګ به درته جوړ شي لاندې خو یې 50% دا پاس خو یې چې ده پریمیم ده ډسکاونټ ده پاس خو یې چې ده پریمیم ده لاندې خو یې ډسکاونټ ده یعنې 50% ده اوس راځو موږ تاسو په سیل کې ګورو سیل کې دا کار ورکوي که نه په سیل کې زیاتره وخت چې کار ورکوي فبناچي انشاءالله دغه په اړه به راتلونکي ځای ویډیو جوړوم چې فبناچي څنګه دی کار ورکوي یا نه یې ورکوي خو بیا هم راځو سیل ته راسو داسې یو ځای ته پیدا کړم چې تاسو څه شی په پوه شئ اوس راځو دغه ځای ته دغه ځای کې زه ګین باکس څخه د ځای څخه اچوم ټیټ قیمت دغه ځای ده دا څه شو د ټیټ قیمت شو اوس بازار دغه ځای چې دی پریمیم دی دغه ځای دی ډسکاونټ دی دغه ځای پریمیم دی اوس پاس خوا کې قیمت چې دی دې ځای ته رسېدلی ګوره موږ تاسو ویلي وو بازار به راځي دغسې دغه ځای به ټچ کوي بېرته بازار پاسي بېرته بازار چې شي لاندې سي اوس موږ تاسو باید ټي پي چېرته ولګوو تر ټولو مهمه خبره د بازار ته د داخلېدو نه دمخه موږ تاسو باید 3 سیزونو ته پام وکړو اول چېرته باید زه داخل شم دوهم چېرته باید زه سټاپ لاس ولګوم دریم چېرته باید زه ټي پي واخلم دا تر ټولو مهمه خبره او د ټي پي د اخیستل دپاره کله چې موږ تاسو دلته دې ځای څخه تر دې ځای پورې موږ تاسو چې واچول یو دا ډیټا پرایس دی دغه شان درته وښیم د دغه په شان دا ډیټا اینډ پرایس رینج دی دغه پرایس رینج دی فقط دا شانته په ځنګون کېږي هغه په والیم کې کېږي انشاءالله هغه به وایو اوس دغه بازار د دې ځای څخه تر دې ځای پورې دی دغسې راوړم ګوره دې ځای څخه دغسې راوړم یو بیا بېرته دغسې راوړم د قیمت ماته معلوم دی 2 بازار چېرته شو یو پر 2 ماته کوم ځای کې راکړل دغه ځای کې ګوره دغسې درسونه دي چې دغه به تاسو په هېڅ تاسو به ډېر کورسونه ویلي دغه پیدا نه کوي تاسو درسونه دي همدغه په بازار کې یا په ټریډینګ بازار کې اوس د ځان په څو پیسو درته وایي په 200 300 تر 500 ډالرو پورې درته وایي دلته تاسو باید دغه چې وکړئ فریز دا کار ګوره قیمت دغه ځای نه راځي تر دغه ځای پورې دغه یو شو اوس دې ځای څخه موږ تاسو چې کوو قیمت دغسې راوړو یو قیمت یو پر 2 موږ تاسو اخلو یو دې څخه راوړو تر دې ځای پورې 2 ګوره بازار کوم ځای کې وویل اوس موږ تاسو چېرته داخلي کوو بازار ته سټاپ لاس ته دلته داخلي کوو او بخیر سیل ته سټاپ لاس یې دلته ولګوه یا د دې کینډل په سر ډر بلاک په سر باندې ولګوه موږ تاسو ته یو پر 2 دلته ولګوه که چېرته دې بیا سټاپ لاس دلته ولګولو دغسې موږ تاسو ته یو پر 2 څومره په منظم ځای کې راکړي ګوره دا دغسې یو موضوع ده د پریمیم او ډسکاونټ چې ډېر عادي موضوع ده خو ډېر کار کوي که چېرته دغه ته په صحیح طریقه سره په ټرینډ کې وکاروئ بیخي 100% کې چې کوي ګټه درکوي خو چې په ټرینډ کې په صحیح ډول سره وکاروئ اوس دغه دی بازار دی ښه اوس د ځای څخه موږ تاسو ته چې دی بیا بازار دې ځای څخه موږ تاسو ته ټیټ قیمت دغه دی دغه ځای ته راغلی اوس وګوره دغه ځای ته قیمت راغلی موږ تاسو چې کوو اوس راځو دې ځای څخه تر دې ځای پورې یو د یو د چې 2 موږ تاسو ته یو پر 2 په کوم ځای کې راکړی بیا بیخي هغه ځای کې نه هغه ځای کې نه موږ تاسو چې کوو یاده کړه موږ تاسو راځو د دې ځای څخه ونیسه وبخښئ دې ځای څخه موږ تاسو چې کوو بازار د دې ځای څخه نیسو دې ځای څخه موږ ونیول سټاپ لاس پاس دی صحیح ده سټاپ لاس چې پاس شو موږ تاسو ته دغه ځای ته سټاپ لاس راځي ښه ګوره یو سټاپ لاس موږ تاسو ته نیمایي سټاپ لاس رسېدلی دی صحیح ده یو د دې شي یو نیم موږ تاسو ته یو نیم ګټه راکوي په دغه ځای کې موږ تاسو یو پر یو نیم وایو موږ تاسو یو پر 2 چې کوو نه کوو دغه ځای ته موږ تاسو څو کوو یو پر یو نیم ځکه چې موږ تاسو دې ځای ته قیمت را رسېدلی دی یو خو نیمایي خو دغه شو چې بېرته قیمت را وګرځي ګټې طرف ته او بل یو دنه موږ تاسو دلته چې موږ تاسو ته ډسکاونټ زون ته قیمت پاس ډېر ختلی موږ تاسو باید چې وکړو ګټه کمه وکړو ځکه موږ قیمت وختي نیولی که چېرته وختي مو قیمت ته داخل شوي پوزیشن ته داخل شوي نه یو دغه ځای بیا مهم ده که چېرته دغه ځای ته ورسېږو نو ته فکر وکړه چې دغه ځای کې موږ تاسو چې وکړو پوزیشن ونیسو
دغه پوزیشن مو ونیولو دغه ځای پورې موږ تاسو ته فقط دغه ځای پورې 3% ګټه راکړي. که چېرته دغه ځای کې پوزیشن ونیسو، که چېرته دغه ځای کې ونیسو موږ تاسو ته قیمت دې ځای پورې راغلی دی، قیمت سټاپ دلته لګوو یو پر یو یو په یوه نیم موږ ته ګټه شوې، ځکه دغه 0.5% څه ده؟ د 0.5%، یعنې دغه موږ تاسو ته ګټه یو پر 3.5 ګټه موږ ته شوې. نو دغه چې ده دا د پریمیم او ډسکاونټ زون دی. په دغه باندې تاسو کار وکړئ. دا بازار کې په هر ځای کې موجود دی، یو په رینج نه بغیر په هر ځای کې دغه چې دي موجود دي. ګوره بازار چې په کوم ځای کې حرکت کړی، ګوره دغه های دی، دا لو دی. ته اوس وګوره بازار دلته څومره صحیح ځای ته چې شوی دی، بېرته راغلی دی. ګوره دلته بازار راغلی دی، دلته اډر بلاک دی. نو تاسو ویلي چې آی فی جي وي اډر بلاک بازار راغلی دی. موږ تاسو ته بېرته یو پر دوه تر دې ځای پورې څومره 30 قیمت راکړی. دا تاسو کولی شئ چې څه وکړئ په ټرینډ کې استعمال کړئ. دا په یو ځای کې نه دی. ګوره زه هر وخت درته وایم دا چې دی په هر ځای کې په ټرینډ چې وي ټرینډ کې موجود دی. ګوره موږ ته اوس دغه بېرته پاس خواته جګ کړ. ګورئ دغه ځای کې ریټیس کړی، پاس خواته قیمت لاړ. اوس همدغسې دلته وګوره، زه د بل دفتر راواخلم. دلته وګوره ته ځای ډېر کوچنی دی. ګورئ ځای ډېر وړوکی دی، خو موږ تاسو ته چې دا ځای معلومول څومره ښه ځای کې معلوم کړي. اوس دغه ځای څخه پاس خواته ځو. وګوره دغه ځای ته وګوره دغه میس شوی دی. نو دغه دی د ډسکاونټ او د پریمیم زون. که چېرته تاسو په دغه کې کار وکړئ، درته وښیم په دغه کې چې په هر ځای کې تاسو کار وکړئ، انشاءالله تاسو ته به دغه چې دی 100% چې درکوي ګټه درکوي. اوس دغه ځای ته راځم، دغه ځای انتخابوم. زه وایم چې قیمت دغه ځای ته راغلو، دغه ځای کې زه بای کوم. زه څه نه کوم، زه دلته سیل وکړم، قیمت معلوم نه دی، سیل کوم، پاس خواته قیمت ځي نه، چې ما ته دغسې یو ځای معلوم کړي لکه دغه چې ځای راته معلوم دی. ځای چې معلوم کړي زه کولی شم چې بیا څه شی وکړم، بیا قیمت یا پوزیشن ته داخل شي. نو دغه اوس زموږ او تاسو نننی درس ډسکاونټ او پریمیم زون. نو خدای ته وکړي چې تاسو څه ورنه زده کړي. په ټرینډ کې هر وخت لپاره دغه ډسکاونټ او پریمیم زون استعمالوئ. 50% او وین ریټ لرئ. انشاءالله د دې په استعمال سره به تاسو وین ریټ او 1% ته خېږي، 80% ته به خېږي، ځکه دا دغسې یو څه دی چې تا هغه د پوزیشن د خلاصېدو امکانات زړه کې ویره در سره کمیږي. ته په کوم ځای کې باید پوزیشن خلاص کړي. اوس قیمت راځي دغه ځای ته رسېږي، پاس خېږي، خلک وایي چې دی پاسې قیمت. که چېرته ته دغه استعمال کړې، که قیمت پاس هم لاړ شي، ته دلته چې کوې هغه ویره ترس درنه کمیږي، ځکه ته وایې دا چې د ډسکاونټ زون دی، بېرته قیمت چې دی لاندې خواته راځي. دا چې دی په ټرینډ کې دی. انشاءالله که چېرته دا ټرینډ د شروع نه مخکې موږ تاسو څنګه کولی شو چې فبناچي استعمال کړو. د فبناچي په اړه به انشاءالله موږ تاسو ویډیو جوړوو، درس به وایو. درسونه مو چې دي لږ پاتې دي، انشاءالله کم پاتې دي. انشاءالله درسونه به ختمېږي. نوي د ویډیوګانې ګوري، کولی شئ چې کورس وګورئ. کورس مکمل د فورکس کورس دلته په پلیس کې پروت دی، او تاسو کولی شئ زموږ واتساپ ګروپ ته راشئ. هلته زموږ سره نور ملګري دي، ورځني تحلیلونه کوو. هلته څوک چې بای کې سیل کې دی په اړه خبرې کوو چې ولې موږ بای وکړو، ولې موږ سیل وکړو. ډېر تکړه وکي پکې دي. زه خپل هم څه ورنه زده کوم، نور ملګري چې دي یو بل چې کوو پوښتنه ورنه کوو. نو ټول ملګري یو څه ورنه زده کوي. انشاءالله ګروپ ته راشئ. همداشانته یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، لایک ورکړئ، یو کمنټ ماته پرېږدئ تر څو ویډیو تر نورو ملګرو پورې ورسېږي. او د ویډیو د لیدو نه وروسته موږ ته یو کمنټ پرېږدئ چې ویډیو مو خوښه شوه، خوښه نه شوه، کوم ځای کې مشکل و، کوم ځای چې و تاسو ته د ګټور و. انشاءالله موږ تاسو به راتلونکي نور ویډیوګان، نور درسونه پاتې هغه به هم شریکوو. خدای مو سپارلی، ښه وخت ولرئ، ښې شېبې.